او درې څلور شعرونه نور چې داسې په چل خبرې ځکه کوي دغه سړی د خلکو سپکه کوي. داسې په چل خبرې ځکه کوي دغه سړی د خلکو سپکه کوي او شي زلزله زما د زړه په غرونو په ناز خبرې چې نازکه کوي او د هغه خلکو ترقۍ ته سلام څوک چې جنګونه بې ټوپکه کوي. پښتونخوا کې چې ګولۍ چېرته ګزار شي زما شک د خپلې خاورې په واګدار شي نه څه ویني نه څه اوري نه څه وایي توف نالت د دې ښار په څوکیدار شي او بې میوې اونې له هېڅ څوک نږدې نه ځي چې غریب سړی مالدار شي نو قامدار شي او په گفتار باندې به هر سړی ولی وي سړی هغه د سړی چې په کردار شي. بندیتي به د زړه ماحول خراب کي په کوم ځای کې چې ګڼ ډیر شي بدبودار شي له رخساره د خوشبو د لونګ خیږي په کوڅه چې د څوک راشي ستا بیمار شي او په ګناه رانه ناراضه مه شي خدایه بې له تا به زما بل څوک مددګار شي ما عاجز سره نور هېڅ نشته مورجانې دا زما ځواني د ستا له نومه زار شي. قسم په خدای که به په دې یوه ذره خفه یم په والو نه یم لالا ستا په نشه خفه یم. قسم په خدای که به په دې یوه ذره خفه یم په والو نه یم لالا ستا په نشه خفه یم. د کلي خلک مې د تش کور تماشې له راځي سیلۍ دې ورکه شي په خپله دروازه خفه یم. د کلي خلک مې د تش کور تماشې له راځي سیلۍ دې ورکه شي په خپله دروازه خفه یم. ته راته خاندې او زما له سترګو اوښکې څاڅي ته رانه زړه کې خفه زه په ښکاره خفه یم. ته راته خاندې او زما له سترګو اوښکې څاڅي ته رانه زړه کې خفه زه په ښکاره خفه یم. په ما چې هر ګزار کوي هغه د شانه کوي زه د بزدله یار په دغه رویه خفه یم. په ما چې هر ګزار کوي هغه د شانه کوي زه د بزدله یار په دغه رویه خفه یم. زما د ډېرو ارمانونو بې وعدې قاتلې ستا په ډولۍ نه یم په خپله جنازه خفه یم. او د رور د لاسو ګرم شوي سیخ چې خور له وړي عجیزه زه د پښتنو په دې جرګه خفه یم. ډېره مننه یونس صاحب. د خپلو تړو اوښکو شمار مې چاته نه دی کړی مینه مې کړې خو اظهار مې چاته نه دی کړی. د خپلو تړو اوښکو شمار مې چاته نه دی کړی مینه مې کړې خو اظهار مې چاته نه دی کړی. د کور دیوال باندې مې جوړ شو د وجود خاپونه والله چې دومره انتظار مې چاته نه دی کړی. او تاسو یقین وکئ چې ما سره چا بد کړي دي که دعا نه وي نو ازار مې چاته نه دی کړی. او د مسافر لالي په غم دومره غمجنه یم چې په کور زړه شم خو سینګار مې چاته نه دی کړی. د مسافر لالي په غم دومره غمجنه یم چې په کور زړه شم خو سینګار مې چاته نه دی کړی. که په یو وخت رانه د تن غوښې غوښتلي دي چا که اقرار نه وي نو انکار مې چاته نه دی کړی. او درې څلور شعرونه نور چې داسې په چل خبرې ځکه کوي دغه سړی د خلکو سپکه کوي. داسې په چل خبرې ځکه کوي دغه سړی د خلکو سپکه کوي او شي زلزله زما د زړه په غرونو په ناز خبرې چې نازکه کوي او د هغه خلکو ترقۍ ته سلام څوک چې جنګونه بې ټوپکه کوي. د هغه خلکو ترقۍ ته سلام څوک چې جنګونه بې ټوپکه کوي. زما د قام نرم مزاجه خلک واده د کاڼي په شان کلکه کوي. زه یې په داسې مرګ وژلی یمه مارغان مې هم له غوښې کرکه کوي. زه یې په داسې مرګ وژلی یمه مارغان مې هم له غوښې کرکه کوي. په هر قدم جامې له وینو ساتي عجیز مزل په داسې ځمکه کوي.